محترم لیدونکو سلام له یک څخه هر غړی خبر ته خرق لست. لومړی خبر په هرات ولایت کې د ناپیژند وسلوالو کسانو لخوا په ډزو کې و ښځه ټپي شوې. دغه ښځه چې پریسانو میږي او د رادا په موسسه کې کار کوي تیره شپه د هرات ښار نهمه ناحیه کې هغه مهال د ناپیژند وسلوالو لخوا په نښه شوې چې له یوه دوکان څخه یې سودا اخیستله. د هرات ولایت پولیس د پیښې په اړه بېخبري څرګندوي، خو د هرات روغتون چارواکي وایي چې په دغه پیښه کې یوه ښځه او یو نارینه ټپیان شوي چې د نارینه روغتیایي وضعیت د اندېښنې وړ دی. ځانګړي امنیتي ځواکونه وایي چې دوه موټر ترهګرو پکې چاودېدونکي توکي ځای پر ځای کړي وو. تېره شپه د میدان وردګ ولایت د سید آباد په ولسوالۍ کې کشف وشن شوي. د ځانګړو ځواکونو د لومړۍ لوا د رسنیو مسؤول احمد جاوید سلیمی وویل چې ترهګرو غوښتل چاودېدونکي توکو ډک دغه دواړه موټر کابل ښار ته ولېږدوي. د نوموړي زیاته کړې دغه راز د ننګرهار ولایت خوږیاڼو ولسوالۍ کې د څلورو او د کابل ولایت سروبي ولسوالۍ کې د دوه ترهګرو د نیولو خبره کړې. د کابل ښار د شپاړسمې حوزې اړوند سیمه کې نن سهار د دوه چاودنو له امله څلور پولیس ټپیان شوي. د کورنیو چارو وزارت ویان صدیق صدیقي وایي چې لومړۍ پیښه د یوه توغندي د چاودنې له امله رامنځته شوې چې د مرنجان غونډۍ په خوا کې په یوې هدیرې کې ځای پر ځای شوي وو، او دویمه چاودنه په همدې سیمه کې د یوه مین چاودنې له امله وه. نوموړي زیاته کړې چې په دغه پیښه کې څلور پولیس برسېرن ټپیان شوي او ملکي وګړو ته هیڅ زیان نه دی رسېدلی. اول یک رقم د بخار ور انفجار شد، کس نبود صبح کی یعنی هفت بجه بود، باز هفت نیم نیم ساعت تیر شد دیگه یک گرم بس کرد امیر کماندان تولای آمد نیم ساعت بعدش چه انفجار شد، یک سه چهار نفر زخمی شد کماندان تولای آمد پولیس پولیس دری نفر او خوک شول، یو چه دیر زخمی و دو چه دومره زخمی نو. هیواد کې د امنیتي ځواکونو په عملیاتو کې شپاړس طالبان وژل شوي. د کورنیو چارو وزارت لخوا په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه عملیات د تیرو څلېرویشتو ساعتونو په ترڅ کې د ننګرهار، لغمان، کندوز، بلخ، میدان وردګ او هلمند په ولایتونو کې ترسره شوي. خبر پاڼې زیاته کړې چې په دغو عملیاتو کې اووه طالبان ټپیان، اولس نور یې نیول شوي. او وروسته خبر هم دا چې د امریکا د ملي امنیت ادارې پخوانی کارکوونکی ادوارد سنودن واشنگتن پوست ته ویلي چې د خپل هیواد د استخباراتي اسرارو له فاش کولو وروسته چې د امریکا د استخباراتي پروګرامونو د بیاکتنې له امله شو په خپل ماموریت کې بریالی شوی. خو امریکایي چارواکي سنودن بیا د امریکا د ملي امنیت پر ضد په جرم تورنوي. په همدې حال کې د باریک اوباما لخوا ټاکل شوي پلاوی تېره اونۍ د امریکا د ملي امنیت ادارې کې د شپږ څلوېښت بدلونونو د راوستو وړاندیز کړی. محترم لیدونکو دا له یک څخه وروستي خبرونه له ملتیا مو منندوی یمه.